د مور پلار د خدمت په دنیا کې یو بهترین او عجیب سلا او بدلا. حضرت طاووس رحمه الله فرمایي چې د یو سړي سلور زامنو، دا سړی بیمار شو. په دې زامنو کې یو خپل درې ورونو ته وی، که چېرې تاسو د پلار خدمت په دې شرط کوئ چې تاسو به د پلار په میراث کې حصم نه اخلې، نو تاسو یې اوکې. کنی زه په دې شرط د پلار خدمت کولو ته تیار یم چې په میراث کې به هیڅیز نه اخلم. هغوی په دې راضی شو چې ته په دې شرط خدمت کوه، موږ نه کوو. ده د پلار ښه خدمت وکړو او آخر کې پلار وفات شو، او د شرط مطابق د په میراث کې سم وانغشتل. د شپې یې خوب ولیده چې څوک ورته وایي چې فلانکي ځای کې سل اشرفې خخې دي، هغه ته واخله. ده ته په خوب کې پوښتنه وکړه چې په هغې کې برکت شته او که نه. هغه ورته ووی چې برکت خو پکې نشته. سحر یې دا خوب خپلې بیبي ته بیان کړو، نو هغې د دې پیسو پر ایستلو اصرار وکړو، خو ده ونه منل. دویمه شپه یې بیا خوب ولیده چې په هغې کې ورته بل ځای کې لس اشرفې وښودلې شوې. ده ته بیا هم هغه د برکت سوال وکړو. هغه وی چې برکت خو پکې نشته. ده بیا سحر خپلې بیبي ته د هغې حال بیان کړو. هغې بیا اصرار وکړو چې لاړ شو دا پیسې روباسه او راوړه، مګر ده بیا ونه منل. درېیمه شپه ده بیا خوب ولیده، څوک ورته وایي فلانی ځای ته لاړ شه، هلته به تا ته یوه اشرفې میلو شي، هغه راواخله. ده ته بیا هغه د برکت سوال وکړو. هغه ورته ووی چې او په هغې کې برکت شته. دی لاړ، هغه اشرفې یې راوړله او بازار ته لاړ. په هغې یې دوه کبان واخیستل چې په هغې کې د هر یو نه داسې قیمتي موتی او ملغلره راووتله چې دغسې چا په ټول عمر کې نه وي لیدلې. د هغې وخت بادشاه دغه دواړه په ډېر مینت زاره د هغه نه د څلور نیمو شلو قچرو د بوج په اندازه په سرو زرو هغه واخیستلې. سبحان الله.